د نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم سره محبت کوون کی باندې د غریبۍ راتلو یو صحابی د نبی علیه السلام خدمت کی حاضر شو عرض وکو چې اې د الله رسول زما تاسو سره محبت دی نبی علیه السلام ورته فرمایل او ګورت سوای هغه بیا د عرض وکو چې زما تاسو سره محبت دی نبی علیه السلام بیا د غیر شادو فرمایو هر کله چې درې وارې دا سوال جواب شو نو نبی علیه السلام فرمایل که چېرې ته په خپله خبره کې رښتینې نو غریبي قبلولو دپاره تیار شم ځکه چې ما سره محبت ساتونکو باندې غریبي داسې په تیزۍ سره راځي لکه څنګه چې اوبه د پورته نه ښکته په تیزۍ سره بهیږي دغه وجه دا چې حضرات صحابه کرام به هر وخت په غریبۍ او لږه کې وو اکابر یعنی لوی محدثین اکابر صوفیان اکابر فقها هم د مالداری کې زیات نه دي پاتې شوي سریه العنبر کې د غریبۍ حالت نبی علیه السلام په میاشت د رجب بزرګي اتم سن هجری کې د سمندر په غاړه یو لښکر د دریو سو کسانو په دوی باندې حضرت ابو عبید رضی الله تعالی عنه امیر جوړ کړی و هغه یې ولیږه نبی علیه السلام په یوه تیلی کې د کجرو توخه دوی ته ورکړله پنځلس ورځې د دې حضراتو هلته ایسارېدلو او توخه ختمه شوله حضرت قیس رضی الله تعالی عنه چې په دې قافله کې و مدینه منوره کې د قیمت ادا کولو په وعده د قافلې والو نوخان په بیغا غستل حلالول یې شروع کړ او درې وخان به یې هره ورځ حلالول خو درېیمه ورځ د قافلې امیر په دې خیال سره چې سورلۍ به ختم شي نو واپسي به ګرانه شي حلالول یې منع کړ او ټولو خلقو څخه خپلې خپلې کومې کجورې چې موجودې وې هغه یې جمع کړلې په یو تیلۍ کې واچولې او یوه یوه کجوره به یې روزانه تقسیموله هغه به دوی چوپله او اوبه به یې پرې اوسکلې تر شپې پورې به همدغه خوراکو په ویلو کې خو وړه خبره ده خو د جنګ په موقع هر کله چې د قوت او طاقت ضرورت وي په یوه کجوره ټوله ورځ ګزاره کول د ډېر اوچت همت خبره ده کله چې حضرت جابر رضی الله تعالی عنه دا قصه خلقو ته د نبی علیه السلام نه پس واوروله نو یو شاګرد عرض وکړ چې حضرت یوې کجورې بد څه کار ورکوه هغوی وفرمایل د هغې قدر له معلوم شو چې هغه یوه هم پاتې نه شوله بیا سیوا د لګې نه هیڅ نه و د ونو وچې پاڼې به مو راسنډلې په اوبو کې به مو لندې کړلې خوړلې به مو مجبوری کې هر څه کوې او هرې تنګسیا نه پس د الله رب العزت له خوا اساني کېږي الله رب الجلال د دې تکلیفونو مشقتونو نه پس د سمندر نه یو کب دې خلقو ته راویسته چې هغه ته عنبر وایي دومره غټو چې اتلس ورځو پورې دې حضراتو د هغې نه خوراک کو او مدینې منورې ته رسېدو پورې د هغې غوښه په توخه دانونو کې ورسره وه د نبی علیه السلام په مخ کې کله چې د سفره تفصیلي قصه واورولې شوله نو هغوی مبارک ارشادو فرمایو چې دا د الله رب الجلال یو رزق و چې تاسو ته رب ته یې راولېږه مشقتونه او تکلیفونه په دې دنیا کې ضروري دي او په الله والو خصوصا راضي په دې وجه د نبی علیه السلام ارشاد دی چې انبیا علیهم السلام د ټولو نه زیات په تکلیفونو کې ساتلی شي بیا چې په ټولو کې زیات بهتر وي بیا ورپسې چې پاتې شو کې بهتر وي د سړی ازمیښت د هغه د دیني مرتبې مناسب کیږي او د هر تکلیف نه پس الله تعالی په خپل مهربانۍ او فضل سره اساني راولي دا هم سوچ کوي چې زمونږه په مشرانو څه څه تیر شوي دي او دا ټول د دین په خاطر باندې وو د دې دین په خورولو کې چې څه نن مونږه په خپلو لاسونو ضایع کوو دې حضراتو لږې تندې تیرې کړي دي پاڼې خوړلې دي خپلې وینې اوبیولې او دین یې خور کړ چې هغه نن مونږه باقي هم نشو ساتلی